رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی وای چې کله انسان نیک وي وای دی आवाज کوي چې ما مخک کوي مخک می کوي او قدمونی قدمونی زر زر می دی قبر طویس ور وړاندې می کوي هغه خسته زیره ل تیار شوی کیرونه غانی دی هغه کی فراخی دی هغه کی بد جنت سکرین ما ته کولاوی غ نظارې به ګورم چې ل د دنیا نه بي غم شوم د خړې پړې او ستړي دنیا نه چې نه مې به سم خوب وکړلو نه مې سزین ته سکون راغې او ټول ستړي ستړي د پریشانی او پریشانی د نن نه بيماري د نن دا غم دی نن دا غم دی اله بي غم شوم دا نیک انسان وي خوشاله اوازونه کوي چې زر زر می مخ کوي سي په منډه منډه می زر زر وي سي مارګرو ولي می لټ کوي خوشاله او دا کوم انسان چې وي مجرم وي نعوذ بالله د خپل خوخي ژوند دی تیر کړی دی او دغه رنګه صرف خپل خواهشات پوره کول د الله د دین غم نه او د عبادت غم نه وې دې چیږي کی کوکارې وې چې یا ویلها هي تبای ما دا ما تاسو چرته وړې تاسو غو ما ډیر خطرناک زی ته وړې هلته خو ما د پاره عذاب تیار دی ما خو ځان سره ستوخنه د وړې تاسو سکوي ما سره د ظلم او زیته کوي مې وړې دغه زیته دی جیل ته مې مس پارې دې خطرناک زیته مې مس پارې دا ولی ما سره د زیته کوي وې دا چیږي دا وزونه انسانان او جنات نه اوري او نور ټول مخلوق یوري سبحان الله دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نبوت علوم دی مونږ ته دا خبره ذکر کړی دا زما محترم ورونو دغه وخت د حقیقت سترګې کولاوي چې قران کې الله رب العالمین فرمایي وې دا انسان بچیږي کی چې یا رب رب ارجعون رب ارجعون یا رب واپس غواړو واپس الک ولی واپس غواړي دنیا ته دا مجرم انسان به وای لعلی اعمل صالحا فيما تركت یا الله زه دې د پاره واپس غواړم چې نیک عمل وکم په هغه ژوندۍ کې چې مانه پاتې شولا سبحان الله دکان پسې وس خپګان نشتا پټي پسې او په باغ پسې ارمان نشتا په کپنې او په ملازمت پسې ارمان نشتا خزه او بچی نه یادي گاونډین او ملګری او دوستان نه یادي د چا د لاس چې دی غافل او د چا د لاس چې دا ګناونه او نافرمانی نه کولې او دا ګډ وډ ژوندۍ و او دا وختونه ول تبا کړ او غي سره دومره مين کړې و چې د الله دین او د الله عبادت او د الله بندګي ارسه شاته غرزولې په هغه یو سیس پسې ارمان نه کوي لعلی اعمل صالحا یا نیک عمل پسی ارمان کو چانس را لراکا یا اللہ واپس میں کا چی نیک عمل وکم پا اغا زندگی کی چی ما پری خودلا اللہ رب العالمین تو فرمائی کلا اچھر اوز دا سی نیچی کے دے بس تالا خو ما یو رز جو نو درکڑے دو رزی نوی افتا نو میاش نو کال نو پا کلونو زندگی میں درکڑا پا کلونو او علماء می در لی گریو پویا خلکو خیاران مور پلار نسیتون بیلو علماء وغا اغه سوال او زاری او بیانونه او غد زړه غد درد اغه جدا ټول خبر دی واورې دی بیا پتا کیس اثر در باندې نه کېده او دا بل ورځ مونږ درس کی ویل دا